مرلیکت یو سو ورځې مخکې داسې انټرویو کې ویلو چې بس زه خو در نظم او داسې ځای ته ځم چې بیا زما راتګ ناممکنه دی. نو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه ستاسو ورور ستاسو ملګری گلزار علم خان. نن یو ډیر زیات افسوسناک او ډیر زیات د درد مقام چې عامر لیکت صاحب چې کوم دی هغه خودکشي وکړه او ځان یې مړ کړو. الله دې زموږ دې خلکو ته ستا د پرسنل زندگی یو خبر نه رسی چې پاغې دې دومره مجبوره کی چې هغه خپل کور ته لاړ ولته کې خودکشي وکړه. یار منم چې د چا پرسنل زندگی وغې کې هر قسم حالات راځي، خلک دې خپل کورونو ته وګوري، خو بس د هغې په وجه باندې چې کوم دی عامر لیکت چې کوم دی زه دا نه وایم چې یاره یا خو یا د انسان هیڅ پتن لګ چې ماتم دې وخت کې پتن لګ چې من الله پاک رضا دی نه دی رضا د ستاسو نه، یا رضا دی نه دی رضا د انسان هیڅ پتن لګي، د مرګ هیڅ پتن لګي چې آیا الله پاک ته څوک جوخت دي څوک نه دی جوخت. نو د چا باندې تنقید کول چې کوم دی دا هم نه دی کار، خو خپه په دې شومه چې عامر لیکت صاحب چې کوم دی هغه د دنیا نه لاړو ډیر پسخ وخت کې، ډیر پسخ او ډیر زیات په درد کې چې هغه خودکشي وکړه په خپل کور کې، ډیر زیات ځان له زور ورکړو. نو زه په دې خپه شومه چې د دوی په زندگی باندې خو ډیر زیات درد هم و، د ښځو اوس دغه کومه ښځې چې پریښې ده نو هغې لبم اوس ارمان ورشي چې یار واقعي خبره ده. عامر لیکت یو څو ورځې مخکې داسې انټرویو کې ویلو چې بس زه خو در نظم او داسې ځای ته ځم چې بیا زما راتګ ناممکنه دی. نو یقین سره هغه به همدغه سوچ همدغه فکر به دو چې زه به ځان سره داسې کوم. نو الله پاک دې په موږ باندې رحم وکړي. خو دغه یو خبره ده چې عامر لیکت چې کوم دی الله پاک دې قبر د انوارو نه ډک کړي، که هر څنګه اوس د دعا قابل دی موږ له پکار دی چې هغه ته دعا وکړو چې انسان مړ شي. نو بس الله پاک هم وایي چې د هغه ښه خبره یادوه او بدو نه نفرت وکوه، هغه بد د هغه مه یادوه. غوندې میسج مې هم تاسو سره شریکولو چې د چا پرسنل زندگی کې دغه لمیټ راشي او دغه خبرې راشي نو بیا همیشه د پاره انسان سره هم دغه حساب کیږي. نو دی وخت کې زما کیمرامین او مالرا کی اجازه په لوی لام سپارم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.